بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ د string data type، د string class، د string library چې کوم built in function دی، دا built in function په مختلف پروګرامینګ اگزامپل کې د demonstration start اخسته او په کې مونږ مختلف قسم چې کوم built in function دی دا مونږ demonstrate کړل. په نن پروګرامینګ کلاس کې مونږ د erase function دا demonstrate کوو. دا یو built in function دی. دا erase د string چې کومه مونږ سره library ده، د string library یا مونږ سره چې کوم string class ته د string class built in function دی، خو دا string مونږ سره define دی په دغه string library کې. اوس مونږ سره د دغه چې کوم general syntax دی، په general syntax کې کله مونږ چې erase function دا مونږ استعمالو، نو چې کومې مونږ سره string object وي، په string object سره په dot operator باندې erase function بکال کې دوه پیرامیټر باندې دا کار کی. اولنی پیرامیټر کې به ته انډیکس نمبر ورکړي او دویم کې چې څومره نمبر اف کریکټر ته غواړې چې دا ته اریز کې د یو سټرینګ نه. نو دغه لپاره موږ شی کو دلته مو که په دغه پروګرام کې وکړو د سټرینګ ټایپ یو ویریبل اس دا مو انیشلایز کړو د چشي نه د کمپیوټر نه. اوس زه غواړم چې په دغه ایگزیسټینګ سټرینګ کې د سپیسیفیک پوزیشن یا د سپیسیفیک انډیکس نه د سپیسیفیک نمبر اف کریکټر دا ته زه چې کم دا ته زه اریز کم. نو دلته موږ چې ولیکلو دا اس موږ سره د string object دی، دا s ډاټ اریز او په د s ډاټ اریز کې موږ دلته انډیکس نمبر 3 ورکړلو. مطلب دا چې دا فرست 0 انډیکس، دا 1، دا 2، دا 3. مطلب د پی نه سٹارټ واخله او څومره نمبر اف کریکټر ډیلیټ کا، 3 کریکټر ډیلیټ کا. فار ایگزامپل د 3 کریکټر چې زه ډیلیټ کم نو ما سره به شی راشي د دغه چې کوم آوټپوټ دی، د آوټپوټ په ما سره راشي په دغه طریقې سره دا به ما سره کمر راشي. نو اوس یې ګورو چې موږ سره همدا شی راسي که نه. اول به زه چې کوم دا به زه کمپایل کم، کمپایل مې کړلو څه ایرر پکې نشته. دا پورټ ته موږ سره چې شی شولو اریز شولو، رن مې کړلو. چې رن مې کړو تاسو دلته کتای شئ ما سره چې راغلو کمر راغلو. ښه فار ایگزامپل دلته چې د کومې موږ سره نمبر اف کریکټر دی دا مو 5 کړل. دلته به زه راشم دا به زه ریکمپایل کم، ریکمپایل شولو څه مسله پکې نشته. زه چې مو وکړلو رن مې کړلو، چې رن مې کړو دلته چې راغلو موږ سره کام راغلو. اوس فار ایگزامپل دلته چې دا کوم انډیکس نمبر دی، دا انډیکس نمبر دلته زه 0 کم، دا مو 0 کړلو. نو دغه نه اوس موږ ګورو چې موږ سره د دغه نه کوم قسم سټرینګ جوړیږي. دا به زه چې کوم دا به ریکمپایل کم، ریکمپایلیشن نه بعد د 0 انډیکس نه بعد د 0 نه سٹارټ واخلو 15 کریکټر پسې ختم کوم، دا څلورم انډیکس پورې لاړ شه. دغه ځنه مې رن کړلو. چې رن مې کړو تاسو کتای شو چې کوم موږ سره اولنی 15 کریکټر دی دا یې چې کړل دا یې ډیلیټ کړل. دلته تاسو وکسو دا موږ سره اولنی 15 کریکټر دی دا موږ سره ته اریز کړل. فار ایگزامپل دلته مو چې کړل دا مې 3 کړلو، دا به زه ریکمپایل کم، دا صرف کام ته ختم کو. دا مې چې وکړلو ریکمپایل کړلو، ریکمپایلیشن نه بعد زه دا ری رن کم. چې رن مې کړو دلته موږ سره چې راغی پورټر راغلو. خیدان بعد که فار ایگزامپل زه وغواړم چې د سټرینګ ټایپ چې دا کوم دلته موږ سټیټیک انیشلایزیشن کړی دا موږ ډاینامیک وکړو، داسې هم کړی شو. څرنګه به وکړو دا به زه دلته چې کم، دا به زه کمنټس کم. دلته به لاندې راشم زه به ولیکم سی آوټ. په سی آوټ کې به زه چې ولیکم چې انټر کا یو سټرینګ ډیټا. نو دلته به موږ سره چې وشي زه به په سی ان سره زه به د سی ان د آبجیکټ په ترو باندې په د اس ویریبل کې په رن ټایم باندې ډیټا واخلم او هغه اس کې چې کومه ډیټا راشي هغه کې به بیا زه اریز کړای شم. فار ایگزامپل دلته مو چې وکړلو دا مې رن کړلو. ښه مخکې د دغه نه چې زه دا مطلب دا ورډ اریز کم، دلته بیا اول زه ډسپلی کم چې کوم ورډ یې موږ سره چې شي انزرټ شي. دغه نه بعد به ای ان ډي ال زه ولیکم چې نیو لاین له موږ سره لاړ شي. ای ان ډي ال مې کړلو. اوس به زه دا ریکمپایل کم ځکه چې چینج مې پکې وکړلو. ریکمپایل شولو، اوس ایرر پکې نشته. ګوره په دغه پروګرام ځان پوه کړو. موږ د سټرینګ ټایپ یو آبجیکټ واخیستو، د سټرینګ ټایپ د آبجیکټ انیشلایزیشن دپاره موږ یو میسج ورکړلو. په سی ان سره به دا انیشلایز شي، په سی آوټ سره چې څه شی موږ انپوټ کوو به موږ ډسپلی کوو. هغه نه بعد به ته موږ چې وکړو څه سپیسیفیک نمبر اف کریکټر اولني 3 چې کوم کریکټر وي دا به ته موږ ډسکارډ کوو یا به ته موږ اریز کوو. هغه نه بعد به دا سټرینګ بیا ډسپلی کوو. زه به چې وکړم زه به دا رن کم. چې رن مې کړلو فار ایگزامپل دلته ما چې وکړلو دلته ما چې دا کوم ورډ ایډ کړلو دا فار ایگزامپل ما نالج ایډ کړلو. انټر مې کړلو. چې انټر مې کړلو تاسو کتای شو چې دا ایگزیسټینګ چې کوم ورډ دی مخکې د اریز کېدو نه دا نالج دی،
د نالج نه مونږ چې کومه ولني درې ورډز وو دا درې ورډز ته مونږ ختم کړل نو دلته یې مونږ سره څه راغلو دلته یې مونږ سره دا ورډ راغلو اوس فار ایگزامپل د 3 نه زه څه جوړ کړم دغه نه زه 4 جوړ کړم لیټس چې دا مې څه کړو دا مې 4 کړلو دا به زه ریکمپایل کړم ریکمپایلیشن نه بعد مې څه وکړلو دا مې رن کړلو چې رن مو کړلو دلته مو دا ورډ بیا فار ایگزامپل انټر کړلو دا نالج مو بیا انټر کړلو انټر مو کړلو چې انټر مو کړو دا پهله څلور ورډ چې کوم دي دا ته هغه شول ډسکارډ شول اریز شول نو دلته موږ سره څه راغلو لیګ راغلو لیج نو نورمالي موږ چې کله مو غواړو چې په یوه سټرنګ ټایپ ډیټا کې په اني پوزیشن باندې یا په اني لوکیشن باندې د سپیسیفیک نمبر اف یا اني انډیکس باندې چې سپیسیفیک نمبر اف کریکټر دا موږ اریز کو نو یغه د پوره موږ سره یو بلټ ان فنکشن دی د سټرنګ ولا اریز نو دا موږ استعمالولی شو نو هوپفولي چې تاسو ته به دا کلیر وي که کلیر وي نو خپل کمنټس کې ولیکئ چې موږ ته کلیر شو کاینډلي دا ویډیو تاسو ریپوسټ کوئ شیر کوئ چې ډیرو خلکو ته ورسیږي چې ډیرو خلکو ته فایده وشي جزاک الله خیر